For more video, do subscribe Khan Tutorials. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د شپږم کلاس جنرال ساینس دی. نن به مونږه یونټ نمبر 2 شروع کوو. زمونږ سره یونټ نمبر 2 دی ریپروډکشن ان پلانټ، پودو میں عملی تولید، په بوټو کې عملی تولید. اوس د ریپروډکشن دا چپټر چې دی دا ډېر زیات اسان دی. په دې کې به مونږه په بوټو کې د ریپروډکشن دا پروسس چې دی دا څنګه کیږي، کمی طریقې دي چې د هغې په ذریعه باندې بوټي خپل نسل سیوا کوي، دا به پکې سټډي کوو. تاسو هېڅ څه فکر مه کوئ، د سمپل نه به شروع کوو او ورو ورو به په دې چپټر باندې پوه کوم. راځئ چې شروع شو. اول به مونږ دا زده کوو چې دا ریپروډکشن دا پروسس وایي څه ته. ریپروډکشن ته مونږ په اردو کې وایو عملي تولید. ریپروډکشن هغه عمل دی چې په هغې کې جاندار خپل اولاد پیدا کوي، خپل نسل سیوا کوي. The process of producing new organism from their parents is called reproduction. هغه عمل چې په هغې کې د پیرنټس نه نوې جاندار پیدا کیږي، هغې عمل ته به موږ وایو ریپروډکشن. د پروسس هغه عمل او پروډیوسینګ چې په هغې کې پیدا کیږي نیو ارګانیزم، نوې جاندار فرام دیئر پیرنټس، د خپل والدین نه، is called reproduction. دغې عمل ته به موږ ریپروډکشن وایو. لکه تاسو به خیال کړی وي د بیزې نه چیلې یا چیلوکی پیدا کیږي، دغه شانتې د غوا نه ورکوټې کوڼې پیدا کیږي یا کوڼی پیدا کیږي، د میخې نه کټې یا کټی پیدا کیږي. چرګان چې دي هغوی د انډو په ذریعه باندې خپل نسل سیوا کوي. دغه شانتې بوټي چې دي هغه د تخم په ذریعه باندې، یا چې کله موږ یو څانګه وکرو یا یوه زیلانګ به بل ځای کې راوخیږي د هغې نه یو نوي بوټي جوړوي. دا ټول پروسس چې دی دا ریپروډکشن دی. دا خو زموږ سره شو د ریپروډکشن ډیفینیشن. اوس د ریپروډکشن امپورټنس څه دی؟ نو امپورټنس اف ریپروډکشن دا دی چې د دې عمل په وجه باندې په دې دنیا باندې د دې جاندارو دا ژوند چې دی که نه دا برقرار دی. کوپرس کا دا ریپروډکشن دا پروسس وردیدو، دا جاندار چې دا به ورځ ورځ د دنیا نه ختمیږي او په دې دنیا به بیا یو جاندار هم پاتې نشي. This process is important. دا عمل ډیر زیات ضروری دی for the continuation of life on earth، چې په دې دنیا باندې د دې جاندارو دا ژوند چې دی دا روا دواني یعنی جاري وي. A group of organisms does not disappear from earth. او د دې عمل په وجه باندې دا جاندار چې د دنیا نه ورکیږي، چې په کومو جاندارو کې د ریپروډکشن دا پروسس سلو دی نو هغه د وخت سره سره د دنیا نه ختمیږي. او چې په کومو جاندارو کې د ریپروډکشن دا پروسس تیز دی نو د هغوی نسل چې دی په دنیا باندې سیوام دی او د هغوی دا نسل دا سپیشي چې ده د دنیا نه ورکیږي. پارټس آف پلانټ، پودو میں حصې. په بوټو کې بنیادي طور باندې دوه حصې دي. یو ته مونږه ریپروډکټیو پارټ وایي. په ریپروډکټیو پارټ کې زموږ سره فلاور راځي. ریپروډکټیو پارټ انکلوډز اونلی فلاورز. په دې ریپروډکټیو پارټ کې زموږ سره ګلونه راځي. او بل زموږ سره دی ویجیټیټیو پارټ. په بوټي کې بل حصه ویجیټیټیو پارټ دی او په هغې کې زموږ سره روټ، جړلې، سټیم، تنه او لیوز پاڼې راځي. There are two types of reproduction in plants. په بوټو کې دوه قسمه ریپروډکشن کیږي. یو ته مونږه سیکچوال ریپروډکشن وایي، دې ته مونږه جنسي عملي تولید وایي. جنسي عملي تولید. او بل زموږ سره دی ای سیکچوال ریپروډکشن، غیر جنسي عملي تولید. غیر جنسي عملي تولید. اوس سیکچوال ریپروډکشن څه ته وایي؟ سیکچوال ریپروډکشن هغه ریپروډکشن دی، هغه عملي تولید دی چې په هغې کې د میل او د فیمیل ګیمیټ چې د یو بل سره میلاو شي او نوې اولاد پیدا کړي. In this reproduction involve the fusion of male and female gamete. په دې ریپروډکشن کې د میل او د فیمیل ګیمیټ چې دی د دې فیوژن وشي، دا یوځای شي او د هغې نه بیا اولاد پیدا کیږي. میل ګیمیټ آر انساید پولن ګرین. اوس دا میل ګیمیټ چې دی دا د ګل په دې پولن ګرین باندې، دا زموږ سره د دې ګل دا سټرکچر دی، دا یې زموږ سره هغه شنې پاڼې دي، دې ته مونږ سیپل وایو. دا رنګدارې پاڼې دي ته مونږ پیټل وایو. او دا زموږ سره سټیمن دی، د دې ګل میل پارټ دی. اوس په دې کې په دې سټیمن کې دا حصه چې ده که نه دا زموږ سره انتر دی، او په دې انتر باندې وړې وړې دانې پرتې وي، هغې ته مونږه پولن ګرین وایي. نو د دې میل ګیمیټ چې دی دا په دې پولن ګرین باندې پراته وي. ټیک ده. بل فیمیل ګیمیټس آر پریزنټ ان اوویول. اوس دا زموږ سره دا حصه چې ده دا زموږ سره د ګل
فیمیل پارټ دی او دې ته مونږ کارپل وایي. په دې کارپل کې د ټول نه لاندینۍ حصه چې ده دې ته مونږ اووري وایي. نو دا اوویول هم ورته وایي. فیمیل ګیمیټ آر پریزنټ ان اوویول. دا فیمیل ګیمیټ چې دی که دا زموږ سره په دې اوویول کې پراته دي، دلته پراته دي. ټیک شو. سیکچوال ریپروډکشن ټیک پلیس ان فلاور. امپورټنټ خبره پکې دا ده چې سیکچوال ریپروډکشن چې دی دا په ګلونو کې کیږي. ها نو په سیکچوال ریپروډکشن کې تاسو څلور خبرې چې دا زده کوئ. اولنۍ خبر دا ده چې په سیکچوال ریپروډکشن کې به پیرنټ انوالو وي، یعنی د میل او د فیمیل ګیمیټ چې دي د دې پکې فیوژن کیږي، دا به یوځای کیږي او د هغې نه به نوی نسل پیدا کیږي. دا میل ګیمیټ چې دی دا په پولن ګرین باندې موجود وي، فیمیل ګیمیټ چې دی دا زموږ سره په اوویول کې موجود وي، او دا سیکچوال ریپروډکشن چې دی دا په ګلونو کې کیږي. ها یعنی ریپروډکټیو پارټ کې کیږي زموږ سره. اوس بل زموږ سره دی ای سیکچوال ریپروډکشن، غیر جنسي عملي تولید. په ای سیکچوال ریپروډکشن کې زموږ سره پیرنټ انوالو نه وي. ټیک شو. ای سیکچوال ریپروډکشن انوالو فارمیشن اف نیو پلانټس فرام ویجیټیټیو پارټ لایک روٹ سټیم اینڈ لیوز. ای سیکچوال ریپروډکشن چې دی په دې کې چې کوم نوی بوټی جوړیږي، نوی نسل جوړیږي، نو هغه د بوټي د ویجیټیټیو پارټ نه جوړیږي. یعنی یا به یو ځای کې مونږ جرړه وکړو د هغې نه به نوی بوټی راوخیږي، یا به مونږ د یو بوټي تنه وکړو د هغې نه به بل بوټی راوخیږي، یا به د یو بوټی پاڼه چې ده د دې نه به نوی بوټی جوړ شي. نو د ریپروډکشن هغه ټایپ چې په هغې کې د بوټي د ویجیټیټیو پارټ نه نوی نسل پیدا کیږي یا جوړیږي، هغې ته به مونږ ای سیکچوال ریپروډکشن وایي، غیر جنسي عملي تولید به ورته وایي. و د دې کې بل امپورټنټ خبر څه ده؟ this is also called vegetative propagation. د asexual reproduction ته مونږه vegetative propagation هم وایو. it does not require flower. دې ته د ګل ضرورت نشته دی. په دې کې سیډ فارمیشن نه کیږي، بلکې د یوې تنې نه ګلاب ته د هغې یو څانګه کټ کړئ او په بل ځای کې وکرئ، د هغې نه به نوی بوټی جوړ شي. صحیح شو. دغه شانتې یو بوټی د هغې یو پاڼه چې ده هغه مخکې لاړه شي او په بل ځای کې راوخیږي. نو asexual reproduction چې دی په دې کې د میل او د فیمیل ګیمیټ چې د دې فیوژن ضروري نه دی، یعنې د هغې یو ځای کېدل ضروري نه دي، بلکې د بوټي د ویجیټیټیو پارټ نه نوی بوټی جوړیږي. نو دا زموږ سره یو دوه درې ورکوټې غوندې کې ټاپیکونه چې دا په یونټ نمبر 2 کې امید لرم چې تاسو به دا زده کړي وي. او د دغه شانتې ویډیو د کتو دپاره اول زما چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي وي نو دا لایک کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.